روسیا له امریکایی غواړي چې د مليوالي حکومت په څیر ناکامه پروژې دی په افغانستان کې نه پلي کوي د افغانستان او پاکستان لپاره د روسی زنګړی استاد زمیر کابلوف وایي مسکو د اوباما له ادارې سره هم د افغانستان د مسایلو پر سر همکارۍ ته چمتو خو د امریکا د نوي ولسمشره له حکومت سره به د افغانستان په اړه تر مفصلو خبر وروسته د همکارۍ نوي لارې چارې ولټوي زمیر کابل وفای امریکا د یو ناکام پروژې لمه په افغانستان کې د ملي والی حکومت رامېستکړ او دغه حکومت نه یواز د چي خنې نتیجه ورنکړه بلکه دا افغانانو ترمنځ په اتفاقاتهم لمن وو احلا اوس پښتنه دا چې د امریکا او روسي ترمنځ همکاري په سیمه کې لړټیکا او سراتر کومه بریده مرسته وکړي د کابل نیوز درنولیدونکو السلام علیکم زه اسماعیل شاکر یم او تاسو دنن خبرونه ګورئ پنن کې په افغانستان کې د امریکا د ناکامه پروژو په اړه د زمير کابل په تازه سرګندونو باس کو پر موضوع په دوه قدمه منمن را سره باس کړی په استراتیژیکو مطالعاتو مرکز کې د روسیي څانګې مشر عمران زکریا او سیاسي شنونکي افاده محمد نظری استر مشه زکرسب کده باص لتاوصل پایل کم کابلوک د مليوال حکومت د امریکا ناکامه پروژه بلل د نموړی د سرګندې پصمانه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته نظریسته او قدرمن لیدونکو ته خپل سلامونه وران کوم د افغانستان او پاکستان لپاره ځنګړی استاذ زمیر کابلوف سرګندونی کړی دی البته یو څه حساس سرګندونه دي په دې سره اصلا داسي ښکارېسي روسیا په چیرو دوه او د وډو باماکي له په ځنګړې ټوګه د دیموکراتانو له هغه پالیسۍ څخه چې هغوی د روسي پر وړاندې لړل نو دوی ناراض ښکارې او تبي د سکلې دی و بامہ په مشري په د پامریکایي د ولسمشرسو نو دي امریکا او دي روسي اړيکي یو څخي وي اما په دي ورستي کلونو کې دي امریکا او روسي اړيکي 45 وي او په ځانګړي توګه په افغانستان په مسائلو کې او په منځني ختیسکيم د سرګندۍ چې دوی واړي دي امریکا نه بي ولس مشرته روسان غواړي چې دي امریکا نه بي ولس مشرته یو نوو پیغام ورسوي او دوی ته په ډاګه کې سي هغه پاليسي سی دیموکراتانو نه دی روسي پاله لرله هغه یو نسمه پاليسي ولا او دوی غواړي سي دي نوي ولسمشر دونالد ترامپ سره او په ځنګړې توګه دي جمهورخواهانو ګنسره یو دیاریکو یو نوي پړاو پرانیزي زه فکر کوم دي دونالد ترامپ ولسمش کې ولسمشر کېدل په امریکا کې دي امریکا او روسي پاله کوه مثبت غزه ولري ممکن ري په منځاني حتيزکي دستوري مسائل ته هم يوه خاصه نتيجه ته ورسيږي او ممکن په افغانستان کې هم حرا پا غاندازه سی روسانو په خوا غختل سي په افغانستان کې دوی ځان داخل پاتې کې ممکن دی هغه په نسبت دوی دی ترامپ دوره کې په وند افغانستان په مسایل کې زیات داخل پاتې څه دا یو مسله چې کابل وف یاد کړی د پروژې مسله یعنی ویل دي چې د مليواله حکومت د امریکا ناکامه پروژه دا د معلوماتي کې چې دوی په افغانستان کې د امریکا لنورو پروژه هم ويرل لري فکر کوي چې روسیا به دته ورته نورې پروژې هم په افغانستان کې ویریږي لمخې د غرض اندخنيخه مې زف فکر کوم د دی د کابلو خبری اصلا د دی, دی اوباما اوباما ته د هغه کارټیم ترجیکی دا فقط د روسي لخوا یو زګنال ده او د دی دې لپاره چې ترسو دوي د امریکا د نوې ولسمشر توجه هم ځان ترواړي او بل اساسی مساله سی کابلو فالته یادونه کړی دا باغی کی روسان ورډی سی د افغانستان په مسایلو کې په ځنګړی توګه دی سولی په روسا کې دوی خپل دی زیاتره لغښتنه وکي خپل روسان او حتی امریکایان هم د نتیجی تر رسیدلی سی په افغانستان کې روان کړکې د جنگ لاری په هیڅ صورت حل لار نه لدی نو یووازنی مساله سی د افغانستان شخړو ته دی پاتکه دی هغه دی سولی پر روسا د سولی په روسا کې لکه په خو you <laughs> خپل روسانو د دې لپاره چې هم پر امریکایانو یو څه فشار راوړي دوی ځینی ځینی داسې کارونه وکړل چې هغه ته د افغانستان دولت هم تر فشار لاندې راوست او امریکای هم تر فشار لاندې راوستل او دغه فشار راوستلو اصلي هدف دوی د لریسترسو په افغانستان کې د سولې په پروسه کې لوی ته سهم ورکړل شي او د افغانستان په مسایلو کې دوی فعال رول ولري ځکه افغانستان دوی دوی اساسي اندېښنه د افغانستان لارښوونه د سیمه کې په افغانستان کې روانه نامني چې داسې یو ورځ د روسانو ګټ هم په افغانستان په معاملات کې ترسره روسي په ورننو توولو چین او روس په دې مصالحه باندې ورسره ګرځو د پروژو برخه کې کدا پښتنه داسې ماترا کوči په افغانستان کې د امریکا نور یو کومي پروژې بووي چې روسي تری ويري کې فکر کوم دوی assassin د ښکنه سي دروسي را مسته سلاغه دي د داعش نامستکی دا د لو په افغانستان کې او روسان یو تد نور هه ودونه د فکر کیسه دايش <سؤال> دی یو شمير غربي هیوادونو <سؤال> پروژه ده او دغه هدف دغه پروژه هدف د ترسو افغانستان نورخو منځني اسيا او روسيا لمنيتي <متحدث> ګوخ سره مخي دا البته دی یو تد هیوادونو غ خپل شخصي نظر دا داش دي پردي ترشادي دایش تر چوک ملاتړ کی دا بهله مساله ده خپدي سره د غندښنستا خو زه فکر کوم سي دونالد ترامپ دی هغه د اخنځینه روسان په افغانستان کې لري ممکن د دغه اندخنې د لور کول لپاره ډونالد سنپ خپلې لري کې روسان سره ډیر نږدې کی او روسانو ته په نسبت په خوانی دورته پوسنۍ دوره کې زیات څه خبرې کوي دا چې د دا داعش په پروژي سره کوم کې امریکا غوښتل د منځنۍ اسیا لپاره کومه نوې نقشه تره کی اصلاً مساله دا دسی دړي دغه دی طالبانو حرکت په خوا په افغانستان کې وو او دوی هیڅ کله هم لدغه دی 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 د طالبانو له حرکت نه کوماندې خننه و سرګنده کړی ځکه دوی مطمئن دي چې د طالبانو فکر او دغه حرکت یوازې د افغانستان په جغرافي پورې محدود ده او هغه نغواړي سي منځنۍ اس یا یا روسیې تو یا حتی د چین ګټو ته نه یوازې د افغانستانی باندی بلکې د افغانستان په داخلكې منغواړي دوی ګټو ته خطر پیښ کی خو د دایښ پروژې سي دوی یو نړیوال فکر لري او غواړي سي وی یو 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 خلافت را منسته کی نو په د حساس دغه د سیډي پروژه بولی پدې کی د روسانو چینایو ګلټ ډېر په خطر کې دي نو زکه نسبت په خواته د دې توجه هم ډیره زیاته سولاته تر سوډ افغانستان په مسایلو کې دوی خپل رول ولو من نظر سپتا سپم راګرزم نظریه سپتا سو په کړو په امریکا کې د نړۍ وی حکومت پراتک سره د ماسکو واشنگتن د نګد کیدو ته څومره هل منديشتا سلام اول تاسو ګرانو دوستانو تخوال زه فکر کوم چې د انتخاباته خبري هیڅ وخت د عمل د خبرو سره یعنی د عملی پروګرامو سره په هیڅ ځای کې د دنیا یو شی نه و د روسیا او واشنگټن ترمنز داسي واقعي اختلافي موضوعات سره چې هغه غربین د ستې په دستې سترګې نسبانه پوښولای ز موږ د دوست زکریا سره اشاره وکړه مې ځان یې ختیسته لیکن هغه مرکزي کترينه مساله چې په 400 500 کال کې د الویدیت او د روسیا ترمنځ هغه د کریمیا او اوکرين مساله ده د امریکا او غل چې ټول بنجزونه پر غار پر روسیا باندې لګول دي مساله نه افغانستان او نه بلکې اوکرين و, بل و چې د یو آزاد مملکت یو یو غاټه پراخه برخه په زور په عام لا ترلاسهل نه خبردار چې په امریکا کې اصلا یو سړی حکومت نه کوي په امریکا کې معمولا سناو مشران او جرګه په امریکا کې الټه استخبارات او نورې موسساتي عقد امریکا استراتیجی ګټي وسنجي او دا خبره سنجي چې امریکا چیرې سرمایه‌ګزاری کوي دا په خطر دی چې دا سي فکر کوم چې کارا قرار دا دږي ا د روسیا سره ممکن دا غره کم په شدت چې اوس دنیا مخامخ ده یا اوس غرب سره مخامخ دي ممکن دا پالیسی د بدله کې اما پټول شي نو کینس خوستا یما چې روسان غواړي د امریکا څخه هغه داری چې په ډیر روزایو کې ممکن امتحانات ورکې مثلا امتحانات ورکې په افغانستان کې یو تر یو هدا یا پر دغه کې حکريمیا ځي او غواړي دغه امتیاز با چې امریکا روسي د ور باندې قیلکی کیږي چې په افغانستان کې اول دا ری چې اوس داسې ماته کاریږي چې Taliban ډېر نش دي سوي د روسي اتا ځکه څو ورځې تر مخه چې رئیس جمهور د امریکا نو انتخاب وسو ایا رای یوواله نو طالبانوم د امریکا غشتنه وکړه چې خپل قواعد افغانستان ته وباسي حزب اسلامي مشر ګولوجنی حکمت چهارم آئینه غشتنه وکړه او کابلیوف چې د روسیا او پاکستان د پاره د پوتين نماینداری هغه وویل چې دا د برحق غشتن دي باید عملی شي نو ماته داسې معلوماته چې د غړ چې د رئیس چمور د رمخه د مغدريچره یې جمهور سي یعنی د جنوري پر 18 و 15 وشته ما چې دا کار کويږي د اوسه تقریبا 2 میاشته ورستا دغه اړې چې او ټرمپ دیا کانيكي یوه خبره چې را د مسلې د واځي د 5 رسوند بل میاش یعنی د دسمبر په میاشت کې اوس د رمخه خبر و دا و چې زه راتلم بيخې نوې خبر و چې الټ چين پاکستان او روسيا د افغانستا بلجیش د افغانستانو افغانستان کومه دعوت کی د په مسکو کې په دسمبر کې غونډه کوي او د افغانستان په اړه کې خپل موقف یو کوي خپل موقف یو کول څه معنا معنا دا چې د رئیس جمهور د امریکه د لپاره غواړي چې یو واحد منځکی او هغه ته د منلو وړ ا موخه فراسکاره نو داغه ودو نه چې په دیسمبر کې په ماسکو کې سره غونډېږي دی به څومره ووټونهږي چې ماسکو واشنگتن ته پسیما کې د همکارۍ او په برخه کې قینات ورته او اوس خبردارانه چې ګام په ګام دی ګام په ګام مسله دا ده چې اول اوس ت سیدل ته د افغانستان سلام اتره ده د نور جان کې به ډیره نوري خبره وجود ولري اما د افغانستان د لپاره دی غواري چې د صلح د لپاره یو مشترک موضیه ونی سي وس هغه <applause> روسان د طالبانو سره غواړي آه... چې تماس ونیسي چې هم په پاکستان تر دې او نیجری په پاکستان او په افغانستان کې د ستراتیژیک عمق د لپاره مبارزه کوي په <applause> نتیجې کې د درې دول دول موخفونه لري کدي الټا سرکښيني او د دې د پلان پر اساس አልباتچی پلانوبیا عمل توفير سره لګي کدي هو غار خپل موخف سره یو کې نو پالې ته تیبه ده یپا سانی سره وکولاسي چې تر انتخاباتو در مخه رোনালډ ټرمپ ووینی او هغه پدې کانې کې چې د افغانستان لپاره تر دې وداندې چین هم د افغانستان د سولې په بهیر کې شریک او په مختلفو غوندو کې برخلرله آ،, ا آیا د امریکا له همکارې پراته با کچيري روسي هم د بهیر ته ور داخليږي د دا بهیر په کامیاب شي د افغانستان د سولې په اړه زه دا سم فکر کوم چې ممکن دا سی وي دا د امریکا او روسن او نګستان له تزما په خدماته نه ده ک چین پاکستان او روسيه وو ک ولاسي طالبان په دې قاني کې چې په یو ډول حکومت کې راشي یا حکومت تر توس په رسیدي وليدي د خپل بنیاد گزاري بنیاد ګري څخه صرف نظر و کې او داسي حکومت جوړ کله په دبي کې چې دي دغه په عربو کې چې دي دا کې داسي چو رونالډو مته د منولو وړي کغه ورچې دلسټور چی مثلا طالبان پاکستان چین او روسیا په درو سره طالبان په دې کاني کې چې په افغانستان کې یو حکومت ائتلافي جوړ کړي او یا په افغانستان کې حکومت جوړ کې بل دي چې د رقم غشتنه ولري چې یانې نظام ته د ټولې حکومتونو مساله شیخو دغوس روسیا له د حکومت سره مخالفه دا یادغه یو ناکامه پروژه بولی دا خو په دې غو رقم پروژه بولی کله سره درځي چې صدر روسیا مخالفي په مداخله کې د افغانستان کې اوځه په دې مخالفي 4 سنه چټيري وادونه مداخله وکي چې مور مساله چلتی شي لیکن که شرافتمندانه اعتراف وکړو کدوست وای کدوښمن د ملی ائتلاف حکومت یا د ملی وحدت حکومت یو ناکامه پروژه ده سرادر دی چې دا ممکن د دشمن د خلیه څویل کیږي خو د دشمن د خلیه څون سره کله کله به یو حرکت ولدا لسی یت څوک په دنیا کې زفگر کوم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی او عبد الله الله به هم په دې باندې قانې نه وي چې د ملی ائتلاف حکومت هغه یو موافقه پروژه کدی په جګه نه وای نو ځومز د مليځ او حکومت نو راختلاف نو سره جوړولایږي په دغه خبره د ماسکو او د واشنگتن ترمنز همکارو مسله تاسو مخکې اشاره وکړه چې خای امریکا وزدي تر ازشی وی چې روسي ته ځین امتیازونه ورکې غو ام په افغانستان کې نو فکر کوي چې په دې سره امریکا خای دغه امتیاز د سولې مو مسله چمه کچین په دې پروسه کې شامل و روسیا هم ور شامل وی دغه پروسه سره په امریکا لدی ورسته ساسو نظر سره امراسته زه یو خبر درته وکم روسیا یو تجربه لري کله چې دې مجاهدینو دلته د خلکی او پرچمی حکومت سره مرسته کول او د دې مجاهدینو سره جنگي ادل روسان په اساني سره کاڼه اسول موفقس ولا بریا لیست ولا چې مجاهدین ځان ته جلب کوي تاسو معلومات چیتہ جمعیت و ربانی او دا ټول اکل د دې ستراتیژیک ملګریس ولا وس ممکن ممکن روسان <مممكن> د داسیاو پالیسی څخه کار واخی د طالبانو سره یو اندازا خبرې کړې وی طالبانو alterations سفرونه کړې وی د پاکستان سره یو تفاهم وحستې وی او د چین یو اوکیم پدېمص علاکه واخی چتا لیوان پدې کانېکې چې په دا اوسه مؤصله دنیا کې راسه سم حکومت وکه دا چې حکومت وکړ کډوبي چې کې لکه امارات چې کې په نتیجه کې امریکا دې ته قانې کې چې دغه دی طالب نور جنگ نه کې نور د شوز مخ ته پرابلم اړیدنله اسلامي ایجاب غواړي نور ټلویزیونونو او نو راجوګاڼو دا نه بندي بل بلکې وانه اندازه کنټرول باندې باندې نيسي او دا بالا په دوه ونې توې دوه نارضي ممکن ترامپ دې ته قانې سي چې موافقه و کی نو کله چې طالب روسیا چین پاکستان او امریکا هم په ځای ښا نیوی نو بیا ز خاص معنی د پروګرام سره مقابل کوي نه نم هلارو تورو سوراګر زو په دې برخه کې تاثیرات نز... او تا ذکریا سه یو مسله چې د زمیر کابلوب له مسلوخ کړی غدا د چې فکر کېږي امریکا روسیا په افغانستان کې د امریکا ل خبر سره یو په اندښنه کېده دغه څرګندونې دغه یو معنی نه لري چې امریکا په تیر څو کلونو کې په افغانستان کې خپل سره کړې د روسیا اڑه شوې د جداسي چارګنده ونیوږي ګوري د ا دي بي تي په کوماندازه یعنی په افغانستان کې د امریکا د یو شمیر لپاره د ملی وحدت او کوماندي امریکا پروجبولی اصلن روسان هم په خپل پتیره دوره کې د افغانستان د موجوده حکومت پر وړاندې یو دی ولسمش مرکزۍ افغانیولس مشرکړی د حکومت په دور کې دوی هم افغانان حکومت ته ډیر وفادار نه گی پاتې شویل دوی د ملی وحدت حکومت باندې تور لګیست د امریکا یو پروژه ده ام هغه سياسي د افغانان لپاره د روسي لپاره لازم او سي د خپل یو نګدي ګونډي هیات په توګه د افغانان سره مرسته مرسته وکي دوی هم مرسته نه دا کړی دا سي دوی د ملی وحدت حکومت د امریکا پروژه بولی زه فکر کوم د وی فقط د خپل یو واغه ناندریز یا مثلاغه شفاهي جنگ بولی دوی په افغانستان کې د خپل مختویو پر امریکا باندې یو شمیر نیمه کوي ولکه مخ کې ما هم اشاره وکول لسې دوی اساسي هدف له د سرګندونو نه په ډاګه کیږي یعنی دوی په د سرګندونو کې ډیره اشاره امریکا ته ده سی دوی دی اوباما له حکومت نه خوښ نه وو او واسي مساله دا د سلوي غاړي دي ترامپ توجه ځانته تر را جلب کی او زیات څه هم ورکړي اوس او د نظر سه په سرګندونو کې یو مشترک تر کې چې ما ماته معلوم شاغله دا چې بل اخره واشنگتن او ماسکا ووز د نګد کی دوه پहल کړي یو پسینو مسله باندیش خې همکاري وکړي د دوی دغه همکاري په سیمه کې د ټکاول لپاره څومره غټوره تمام دي شي اصلن مګوتاسي دی د امریکا او د روسي دی نیک دي کیدو ته ډیر خوشبينه وسیغو او طبي خبره د سینې وازي داسې پر سیمه بلکې خاصتا پر افغانستان باندې ځنګړ غیز لرلایسي مونږه پر ډیرو مسایلو کې دی روسي مرستو ترتیب لرو او ممکن د غړي امریکا سي سي او روسي نیک دیواله بديدي بایسی سې دی مونږه یو شمیر مثبتي نتيجې لاس تر او خاصتا دوی کول شي چې د افغانانستان اردو په ځنګړي توګه هوایي ځواک ته راوزنه ورکي او په نورو ډیرو برخو کې مونږ کولای شو چې د روسانو توجه ځانته را جلب کوو د افغانانو سره مرسته وکي د بل مسله لکه مخکې نظری صاحب هم یادونه وکولاله د اوکرين او د کریمیا مسله ولر ازې فکر کوم هغه اوس یو واځي دی امریکا دی دی دا دا سی سی دا. دا دی او د روسي ترمنځ دی او لفظی شخړې په توګه پاتې ده دا چې روسان به د ته ماده شي کریمیا بیرته لوکران سره یوځي کېدای یو ناممکن خبره ده نو دا غو مثلا فکر کوم چې د ټرمپ او د روسي ترمنځ دی یعنی دی کریمیا مساله ممکن دی ټرمپ او د روسي ترمن د اختلاف ته کې و نه و سیږي بل مسله دی منځني خطیز مساله ده په منځني خطیز کې عملا په سوریه کې روسیا او امریکا یو ډول تقریبا دی جګړې په حالت کې دي سره چې دی ټرمپ راتلو سره ممکن دغه ډیره بې باوري چې د امریکا او روسي ترمنځ دیو بامه په دوره کې و ممکن دغه بې باوري راکمسی او امریکا او روسیا یو نتیجی ته ورسیږي ترسو دغه بد حالت سیس په مزنه ختیز کې روان ده من از ګرس کداباس سرټول کو په دې پختنه چې کله دغه دوړه هوا دونه خپل منس کې سر نږدې کیږي افغانستان حکومت یا افغان حکومت دغه فرصتونو به څډول ګټورت کیه مساله اصلن د د سي دلتا په افغانستان کې دوی د ملي وحدت حکومت مشرانو په ځنګړې ټوګل مشرانو پر راټیټه کې ډېرې مشرانو په یو شمېر کوچنيو وړو مسایلو سره بخدي اصلي غوښتنه د سيدي افغانستان دولت په امریکا کې د نوي ولسمشر پرات اکثر او هاغه لیوالتیا سی روسانی افغانستان ته لري ل دغه سرسټ نه بي دوی غټه پورته کی ګټه پورته کول په دې معنی چې دوی اغه خپل یو شمیر اختلافات لري هغه راکم کی اغه کو اپا هغه کوچنی مسایل چې دوی ورته ډیره توجه کوي هغه راکمه کې د افغانانستان دولت باید خپل بهرنی سیاست ته ډیره توجه کوي او په بهرنی سیاست کې په ځنګړې توګه د گاونډیو او د سیمه هیوادونو ته د سیمه په هیوادونو کې هم د افغانانستان دولت باید د غوي باور را جلب کوي او دغه باور پر را جلب کولو کې مو کولای شو هغه کمزوریان یا هغه اړتیا سمګلرو هغه په سمته ګدرکو او گاونډي او د سیمه هیوادونو دې توادار کوستر سو دوی من سره فراتلی د سيکومیسالي وکي ریختي نه مبرستي وکي نظر سبقا تاسو ام د عباس را سره ټولکو او د سرګندونو ورسې چې زكريا سبکي حکومتونه باید ازمن حکومت باید خپل منځيش خري پرې دي او ډيره توجه خپل بهرني سياسات وکي څنګه شونه ده زه فکر کوم چې د دې حکومت ټول ختم دي دا حکومت په اصلن چې هم غربيان نه کام بولي مې ملت نه کام بولي او مې روسان د دې اوس ویني نه کام بولي زه تاسو ته خبر وايم فقط امریکای جمهور رئیس پر کار شروع وکیا حتی ترجه در مخ نور با اروپا او اروپایی اتحاد چې اوپنځي ويش پچاوخه کوي وادونه او ډیر غشتلې دي په انانای بیلیاس د امریکای د امرتاویو یعنی انانانه د نیم قرن رغلې چې دی باید د غو مشرته بووینه اما ز دا سټیپایس چېอัลت زیاد سفر نه کوم او آتا پاوته میاشتمر مخې سفر نه کړی ته مطمینه وازیوم چې تر دې وروسته به د ټرمپ سره د ریاست جمهوری سره یو ځای وروپا خپل نقش په خپل خپل جلو پلاستو وګورو پړول د حکومت سرنويش بڅک کیږي دا خوده د درې جیبیانو هغه خپل موخه په سر غندې یي یعنی یوازې بداس نه یي چې د جهان د اجر سرنويش تکریميه د افغانستان د سوریه به یوازې په دغه پر اړل امریکایي ارڅقي اوباما ارڅقي دریم قدم ډیر جره مخته کېدون کېدی چې په صورت کې به سوریه او چین او دا امریکا وځي خواته یان د ټرمپ حکومت او اروپا غدا یو قوی اروپا باندې غشتلی عامل پیسې د ټولو مسلو کې خپل موزه اعلان کړي او هم په افغانستان په اړه کې هم د کریميه هم د سوریه د افغانستان, ده افغانستان, ده افغانستان, افغانستان, افغانستان حکومت په لومونو ویل چې افغانستان حکومت په اړه به څه کوي افغانستان حکومت یو لمانځتللې حکومت دی هغه فقحت باید شبي وشميري کې هر موافقه وسیکه ارتسوکراسي چې په ما ولاري نور د حکومت بیا یو alternator ورته وسی عمر روسان پاتنیټو په پا سيجن پاکستان پاتنيټو په سيجن تا یا بديل دغه بديل کول لګوازه چې وخت کم دی یو باندې خبره درته کوم چې دا یو خبره ډيره وازيده چې د پاکستان حمايه په ترامپ ونيکي په دې خطر پاکستان هم کوشش کوي چې د طالبان د حکمرانۍ د حکومت روزان... بد په افغانستان اے... کې د حکومت بديل کټاسو لګوازه کې په ډېر لنډ وخت دی ډيره عجیب دی او یا اختلاف کوي یو د سولې خبرې کې چې پاکستان مسکو او امریکا او اروپا کې یو توافق ترسره کړی ا دکزو حکومت کې چې موافقه سره ورسېدلته موافقه کې یو سړی رئیس جمهور کېږي نورک وزیران کېږي د حکومت کې حکومت کې څوک ولاسي چې نه چې نه کوم زه غواړم په دې لرنده چې وخت کم لرو خپل امریکا یا اروپا یا افغانستان غونډه هېوادونه د 9 دسمه هېوادونه په خواه مو اوس همدې نتیجه تر رسیدلې شي د حکومت کې چې د موجوده ملي وحدت حکومت نه وي نوایا تاسو فکر کوئ چې دا افغانان د لسیم هیوادونو په پارامبه پاتیسی یعنی یو خد بدل نشته د اساسلو نظریه امده حکومت په پخپل حالي نسبت په خوانی دورې ته ممکن امریکا او د لسیم هیوادونو دغه موجوده حکومت لا پسی پیاوړی کی زکدې دی حکومت کچیر ته نشته یعنی د حکومت نې خودي ته نور استونځه ولري نو همدا لامل دسی دوی به خپل همدا موجوده حکومت لا پسی پیاوړی کیږي په مورې کې به ساپوټ کیږي دا څه یو تور ودار ګراندې د لتاسې د رمنا چې تر دې د موضوع ملتي اکوله تربیه مو الله عمل شي